چیروان شی سوک پلار دا محمد کسورت دا محمد نوے پیدا پیدا کرے بخدے نوا دا دنیا کل ارواح دا محمد غمخ پیدا شو محمد دے دا تمام جہان ابا چی دین دا محمد دے قبول کرے جنتی دے که فاسق ده که پارسا او زر رحمان ده محمد ده در خاک رو بیم زر رحمان ده محمد ده در خاک رو بیم کمی خده نگلی لده در جدا گرانو کتون کو السلام علیکم ده افغان تیوی لخوا ده رانا سفر تره یوز البیاستازو پا خدمت که حاضر ده ده پروگرام کربا گل اسلام ده پروگرام مقصد اسلامی تعلیمات اسلامی جون اسلامی رانا زمون پا جون کے پا امروزہ جون کے راوستل تا زمون دا پروگرام مقصد دے علماء سر مونگا رازو پروگرام کے مشایخ ازام سر رازو دینی سکالر سر رازو اونن پا خصوصی توگنن دا حمد و نات پروگرام سر دا حمد و نات کلامون پروگرام سر استازو پا خدمت کے حاضر شوئے ما نن دا رانا سفر کے با مونگا او رو حمد و نات او دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چکم شاعرانو پخپل انداز کے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تعریف کرے دے پکم انداز کے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صفات بیان کری دی او بیا حقوی لخ کلا ورکرے دا خیستہ آوازون والا اللہ تعالی ورکری وی ناتفانان وی حمدخان وی او دا غشان دا سلسلہ دا علماء کرام پا نصر کے د شاعرانو په خپل انداز کې په لیکلو کې او په ښایسته آوازونو کې د نعت خان او د حمد خان په صورت کې مونږ تاسو ته وړاندې کوو د پروګرامونو د مقصد همدغه وي چې زموږ ژوند کې اسلامي رنګ راشي او الله تعالی نبی کریم صلی الله علیه وسلم مونږ نه رضا شو د مسلمان په حیث دا ژوند زموږ د دنیا هم دی که نه دا هم ښایسته شي د نبی علیه السلام عشق چې کوم دی د نبی علیه الصلات وسلام مینه دا د مسلمان لپاره د ټولو نه غټ اساسه ده په دنیا کې نن د پروګرام چې کوم ماته سره وړی دی په دې کې به تاسو اورېدې شئ حمد و نعت په پروګرام کې مونږ سره ناست دي د ریډیو او د ټي وي ډېر مشهور نعت خوانان دي حمد خان دي او د ډېر وخت نه دوی د الله تعالی حمد و ثنا بیانوي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صفات بیانوي د ریډیو ټي وي نه واخله عوامي پروګرامونو کې بلکه یوازې د خیبر پختونخوا نه بلکې د ملک په سطح باندې ملکی سطح باندې قومي سطح باندې دوی په خپله شعبه کې الله تعالی والا ښایسته آوازونه ورکړي دي ښایسته اندازونه یې ورکړي دي او په خپل انداز کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره د مینې اظهار کوي د الله تعالی صفات حمد و ثنا بیانوي نن به دا وینو موږ اورو په پروګرام کې حمد و ثنا ما سره تشریف فرما دي په سټوډیو کې د ډیر ښایسته آواز سره او د ډیر وخت نه نعتونه وایي د الله تعالی حمد و ثنا بیانوي محترم نور الله صاحب او ورسره ناست دي محترم ګلبر صاحب پخوانه دی د خپل انداز کې د نبی علیه السلام سره د عشق اظهار په نعتونو په دې نظمونو په ذریعه باندې کوي نن به په پروګرام کې اورو د دوی نه حمد پاک او ورسره نعتخواني نور الله صاحب پروگرام ته بخیر علی السلام علیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ جی جناب څنګه تاسو خیر الحمدلله جی زمونږه چې کوم کتون کې دی نن ما والا پروگرام ستاسو په ساتل سره د حمد و نعت راولې جی جی ټول نه اول خو چې زم خبر شم او زمونږه دا کوم کتون کې دی دام خبر شي چې دا نه کار خسته اواز تاسو لا لادر کړه خسته انداز در کړه جی دا حمد و ثنا په خپل انداز کې دا کله نم جی شروع کړه دا تقریبا زمون خو 1990 نجی نتوانی کوم خاجی الحمدلله جی او دا نور لسوا نوینا نوینا جی دا دې مطلب دا شو چې لگا تقریبا سلور دیش او جی کاله برابرۍ او جی بالکل او جی او ګلبر صاحب تاسو هم خصوصیت لري په دې هم او په دې ناتوانۍ کې جی جی کله نه تاسو له خیره دا نه کار شروع کړو ډوړه به یو ځای ګرځو ته پس په یو اندازې یو سی خو ها جی او الله کوانای کې وای او ځاله کوانای کله به یو ځای تلاړو سی خو خلکو به وته
جی او لا زیاده لایک سے بارو پاکستان ته جو وختو خاجی او بیا په داس نور مختلفو زینته بجی لاړو او عوامي سطح باندې اوس هم دا کار خیر هم روان کړی دی او بالکل الحمدلله او جی لکه مطلب دا چې څنګه جوړوي کنه جی استاذو د خيستا مشرانو د خيستا انسانانو جوړه ده او په یو ځای باندې تاسو دا نتوانی ماشاءالله جی نور الله صاحب جی ریڈیو ٹی وی جی جی عوامی اجتماعات جی جی بالکل سمرا وقت نہ تاثر کے پدے کے لگیا ہی کہ نا جی الحمد للہ زمون چھ سلور دشکالا جی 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 ورگے ہاں جی ہاں دا میڈیا کردار پر ناتوانی کے چھ کم دے جی جی دے تا سو کم نظر گوری خپل کلام بیا شروع کو پدے انشاءاللہ الحمدللہ ناتوانی خو تاسو تمول چھ 1990 بین الحمدللہ جی زما چې کوم دی والد صاحب الحمدلله ناتوان دی حاجی محمد سید ماشاءالله او الحمدلله اوس هم ناتواني کوي په چان مې سالو مرې جی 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 نو الحمدلله دا غي زما والد صاحب استاد دی جی بهر سما ته غي خېلې چې بچي ماشاءالله ناتیا کلام او هم دی فات ناتیا کلام د محبوب صفت جی بچي دا کوا او الحمدلله دا غي لار مونږ را ټینګ کړی دا جی او الحمدلله د خدای فضل له چې ریډیو ته لاړم نو زمون پروڈیوسر لایک زاده لایک صاحب او ډایریکټر نثار محمد خان خدای یو بخي لایک صاحب مو فاشي الله مغفرت بخي ریډیو پاکستان خبره کوي جی جی ریډیو پاکستان خبره جی نو بس به د مسل خان انګار یو کلام مو ویلو به لایک صاحب بالکل ټیک دی بس هغه داسې به زه مې فلم ملان دم لاړم روخانه لار کې مې پروګرامونه کړی جی پی ټی وی نېشنل تم لاړم پی ټی وی هوم تم لاړم ماشاءالله او ټول ته الحمدلله نور الله صاحب جی جی د پخوا زمانه چې کم ناتخوانی و جی جی او چې کم لیکلو د زلو شاعرانو جی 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 په هغه وخت کې او په دې اوسنی انداز کې جی تاسو په مختصر الفاظو کې جی جی څه فرق محسوس هوي چې پخوا کم شاعرانو جی جی تر مشران شاعرانو هغه چې کم کلامونه لیکلي دي جی جی اوس چې کم انداز ده جی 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 نو د دې دواړو تاسو څه فرق محسوس هوي الحمدلله مخکینی چې کم ادیبان شاعران دی جی لکه اجی محمد امین صاحب رحمت الله علیه عاشقی رسول جی داسی عبد الله استاد جی او کلندر صاحب شو خاجی داسی اوس وخت سره خدای بخی لایک زاده لایک صاحب شو جی او نور داسی غمجن محمد زمان صاحب شو جی الحمدلله دا کلامونه خلق وخی جی او الحمدلله دی کی یو خوند دی یو عزت ته پکې چې د محبوب علی السلام مبارک صفاتو شي جی او داغه وینو شي الحمدلله حسن ناتخانه کو الحمدلله د الله فضل او کرم دی جی جی ګرانو کتون کو پروگرام روخان لار کې حمد و نات خصوصي پروگرام دی شروع کو د حمد پاک نه د نور الله صاحب نه او خيستا حمد پاک عظیم خدایا پہر سکستا کمال خکارا عظیم خدایا پہر سکستا کمال خکارا د کائنات زر زر کستا جمال خکارا عظیم خدایا پہر سکستا کمال خکارا دس عمل درا تلا تم خیز او بی رحم مزا دس عمل درا تلا تم خیز او بی رحم مزاج
عجب سقوطي أرى تخايستا جلال خكارا دكائنات زر زر كستا جمال خكارا عظيم خدايا پہر سکستا کمال خکارا عظیم خدایا پہر سکستا كمال خكارا جل جلاله عظيم خدايا بحر سكي ستا كمال خكارا دا نور الله سيبنا خيستا حمدونات حمد شريف مونغا اوريدو دا حمد پاک لکل او گوهر علی گوهر جی او اغوی هم پخپل انداز کے پخپل الفاظ کے پخپل آواز کے دیر خیستا انداز سر ویدی و ماشاءاللہ نور اللہ سیب هم دیر پخا انداز کے اور دیر خشتا آواز باندے دا حمد پاک منتور رولو جی گلبر سیبا جی جی ناتخوانی جی سواب ہم دے جی دا نبی علیہ السلام سر عشق ہم دے دا اللہ تعالی حمد و سلام بیان ہو دی جی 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 ناد شریف بنن مونگا تاسو نا اورو خجی خا نو زمونگا چه کم کتون کی دی خجی ستاسو دا پروگرام پا انتظار دی چه ناد شریف با دی مونگ تاور رئی دی خجی خا زما پزڑ دا مدنی مدنی لی دل ارمان دے پاکی حرم دا نبی نبی آخر زمان دے زما پزړ د مدینې کلا باور شمازا د مدینې پلوري کلا باور شمازا د مدینې پلوري دا ارمن ول زمان زمان ډېر پریشان دے پاکی حرم دے نبی نبی آخر زمان دے زمان پزڑ دمادنے چه دا گلونو بادشاہ پاکی مزار لاری چه دا گلن بارشا پاکی مزار لاری زیبا و زیلن چه دا دنیا دنیا دا گلستان دے زما بزر دا مدینے چه خبریان حسینان کوی شاند جانان گوتا پخلا ورتا حیران حیران یوسف کے نعان دے زما پزڑ د مدینے مدینے لے دل ارمان دے پکی حرم د نبی زڑب میں کل صبر د داغ گل زلی شی آئیم یا زڑب میں کل صبر دا داغی گل زلی شی چه پا ارمانی دا لی دو تمام جہان دے زما بزڑ دا مدینے چه پا طواہا و یاسیل ستائل رب دے زما چه رب ستائل پا سوزلا پا قرآن دے زما پزڑ دا مدینے
لطيف الله بشان شان كوي صفت جانان لطيف الله بشان شان كوي صفت جانان هر يوم مسلم دان صفتا صفت ولا خوان دي زما بزر دما ديني مدني لدل ارمان دي پكي حرم دي نبي نبي اخر زمان دي زما بزر دما ديني صلى الله عليه وسلم گلبر صاحب ناتونا تاسو ډیر ویل دي ماشاءالله جی جی د کوم شاعرانو ناتونا ډیر ویل دي پزلو شاعرانو پزلو شاعرانو کې صاحب محمد امین حاجی صاحب شو جی محمد امین حاجی صاحب لطیف الله صاحب کلام شو لطیف الله صاحب دا اوس څنګه تاسو کلام اورو زه پیر ګل استاد شو جی حاجی او دا غمجن محمد زمان شپ سو صاحب حاجی دا ډیر مختلف شاعران صاحب چې هغه مونږ کلامونه مونږ سره شته او دې اخر وایي جی کوم چې تاسو ډیر پخوانا حمد و نعت وای جی د اوسنی چې کوم ماحول کوم طریقې کار دی په محفلونو کې جی چې کوم اوریدونکي وي جی جی نو د زړو شاعرانو کلامونه زیات خو خی ستاسو څه خیال دی او که د نوو شاعرانو چې دا نوې طرز کې کوم راغلي دي د دې کلامونه ډېر زیات خو خی صاحب د زړو کې د دې کې خوند صاحب لږ ډېر دې کې هغه درد او مینه درد او مینه کنه هغه صاحب د هغې په پرهیز مې صاحب ډېرو خاجی او پرهیز نه خلق و صاحب جی نو کوس محمد امین صاحب صاحب هغه فخر کشمیر جی دغه کړی دی کنه صاحب نو د هغې په کلام کې صاحب درد دی ډېر زیات نن به زمونږ کتونکو ته د محمد امین اجی صاحب هم تاسو کلام اوروئ جی خاجی مخکې نورالله صاحب سره خبره کوو د هغې نه پس بیا تاسو سره بیا راځو خاجی خاجی او کلام به د محمد امین اجی صاحب تاسو نن نن اورو خاجی ها ها نورالله صاحب جی جناب د سنگه چې ما ګلبر صاحب سره خبر اوګه چې مخکې با چې کوم پروګرامونه وو او جی محدود وو په جمعهتون او جی بالکل عوامي سطح باندې به محدود جی جی او ډېر مشران بل خیر ناشته او جی محفل په پدرونو کې جمعهت کې او ډېر مو د پس با چرته او میلاد کې بالکل جی همدا سیدا او ډېر شوق او زوق سره به خلک راتلل او جی نن سبا او د مخکې پروګرامونو کې تاسو څه محسوسه وی چې لکه کوم ځای ته چې پروګرام ته لاړ شئ جی جی نو هماغه شان ذوق او شوق وي او هماغه شان ته خلک پروګرامونو ته راځي کنه د پروګرامونو چې ډیر شو نه دي ته وجه سره د میلاد میلاد پاک خلکو شوق کم کو تاسو څه خیال لرئ زمونږ جی دا خیال لري چې الحمدلله مخکې چې کم محافل کېده جی نو چت چت شاعران بو جی جی ادیبان بو نو ډیر خسته محفل بکېده موبایلونو دور جی نو کنه جی بالکل نو الحمدلله ډیر خسته د محفلونو پسې بخلک لیونی ګرځي جی بالکل او الحمدلله عبد الله صاحب حاجی محمد امین صاحب او داغي د کوینا کې ډیر درد دی جی او ډیر خوند دی پکې او عزت دی پکې جی بالکل نو الحمدلله د محفلونو ډیر خسته محفل کې دي الحمدلله سم کېږي جی ها مشران لاړ سو کو فاس شو جی جی دای کې خو یو ډیر خسته خوند بو الحمدلله ډیر خسته محافل بو جی داغي وینا کې ډیر یو درد دی جی او چې کوم د سکون پکې جی هغه د سره د مینه محبت نه شیر بویلو جی حاجی محمد امین صاحب لا کتا سو اگین تپو سو کوګل مر صاحب دینه جی حاجی محمد امین صاحب رحمت الله علیه شو او داسې عبد الله استاد شو جی بالکل الحمدلله دا شاعران نو الحمدلله نور الله صاحب چې کوم کلام د زړه نه ولي کله شي جی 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 د زړه درد دی ورکه بالکل جی او کوم کلام چې د زړه نه اوېل شي جی بالکل نو یقینا دا اثر هر ځای کې وی بالکل جی هغه په نبی کول باندې کې په ځاله باندې بالکل جی الحمدلله بالکل جی کم کلام اوس مونږ ته او روي زمونږ د کتون کو ته د زلو شاعرانو نه بالکل جی کم ستاسو د زلو پورې کلامونه ولا بالکل جی مذهب په مذهب نو کې مختار زما دے مختار زما دے رسول مرسلانو کې سردار زما دے سردار زما دے مذهب په مذهب نو کې مختار زما دے مختار زما دے رسول مرسلانو کې سردار زما دے
سردار زماده سلور دیارانا خیستا دا گل پشانا ماشاءاللہ سلور دیارانا خیستا دا گل پشانا هر یو پتنگ سعت کی مددگار زما دے مددگار زما دے رسول پ مرسلانو کے سردار زما دے سردار زما دے پ وقت دزن قدل کی زپورا لرم امیدا پ وقت دزن قدل کی زپورا لرم امید ساتون کے د شیطان دغا یار زما دے دغا یار زما دے رسول پ مرسلانو کے سردار زما دے سردار زما دے آخر ز عبداللہ بتی د مرگ پ سفر زما آخر ز عبداللہ بتی د مرگ پ سفر زما یو سور زیشول دل کلے نو خار زما دے نو خار زما دے رسول پ مرسلانو کے سردار زما دے سردار زما دے مذہب پ مذہبنو کے مختار زما دے مختار زما دے رسول پ مرسلانو کے سردار زما دے سردار زما دے رسول پ مرسلانو کے سردار زما دے رانو کتن کو دا عبداللہ استاد کلام تا سورے دو پمائم لے اثر کو او چتا سو کم اوری دن کی ناسی یقینن جے استاد سو پدرونو بملی زیاد اثر شوی وی گلبر سے سمرا وقت نہ تاسو یوزے کلامونا وای جی جی یوزے دوالا یو جولوی کنا جی ہر زے کے انفرادی کلامونا وی جی خو د ډیر پخوانا مونږ ماشومان نو قتل و میلادونه بو په جمعتونو کې او داسې یوزے ملګری بو دوالا چې وی با چې دا ناتونه وی او نو دا محفل وی لوټ کو جی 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 نو نن با تاسو نو مونږ اورو د دوالو ملګرو په شریکه باندې کم کلام به وی چې هغه په تاسو په شریکه باندې مونږ ته اورا وی جی الحمدلله داجی محمد امین صاحب یو کلام دی جی دا ان شاء الله جوړه وایو جی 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 الحمدلله نو بسم الله کو جی زگدایم دہاغ سردار مدینہ زگدایم دہاغ سردار مدینہ ما خادم اکڑی اللہ دا دربار مدینہ زگدایم دہاغ سردار مدینہ زگدایم دہاغ سردار مدینہ زگدایم دہاغ بادشاہ د جہان زگدایم دہاغ بادشاہ د جہان زگدایم دہاغ بادشاہ د جہان چیا دیگی عالم کی چیا دیگی عالم کی مختار مدینہ زگدایم دہاغ سردار مدینہ زگدایم دہاغ سردار مدینہ چہ ہمار
مرسلان تابع دا فرمان دي هما مرسلان تابع دا فرمان دي هما مرسلان تابع دا فرمان دي زلرم زلرم شهر یار مدینہ زگدا یمدا غی سردار مدینہ زگدا یمدا غی سردار مدینہ چی پروت موزینا تاج پسر دا لولاک دے چھے پروت موزین تاج پسر دا لولاک دے چھے پروت موزینا تاج پسر دا لولاک دے نزلر مہاغا زلر مہاغا تاجدار مدینہ زگدا یمدا اے سردار مدینہ زگدا یمدا اے سردار مدینہ چھے نفسی وائی سادا کل نبیانا چھے نفسی وائی سادا کل نبیانا چھے نفسی وائی سادا کل نبیانا امتی باوائی شاہ سوار مدینہ زگدا یمدا غی سردار مدینہ زگدا یمدا غی سردار مدینہ سوچ گرزی جول دے اے محمد آمینہ سوچ گرزی جول دے اے محمد آمینہ سوچ گرزی جول دے اے محمد آمینہ جوڑوا تلپا مینہ جوڑوا تلپا مینہ اشعار مدینہ زگدا یمدا اے سردار مدینہ زگدا یمدا اے سردار مدینہ ما خادم کڑی اللہ دربار مدینہ زگدا یمدا اے سردار مدینہ خیستہ طریقہ دا نبی علیہ السلام سر دمین اظہار سو مرا وقت ناتفانی کے ہوئی یرا جی کم وقت شو سی بس بیا ہم دغا پندرہ سال بے کی انزل اسکالا تاسو ناتفانی ہوگا محمد ایاز صاحب کم کلام بوی چی تاسو پا دی انزل اسکالو کے دیر ویلے وی او ستاسو زلپور کلام وی او عوامی سطح باندے آغا خلقو خخ کریں وی چه نن در رنا سفر پا دے پروگرام کے تاسو ما سرا او زمون دے کتون کری دی سرا آغا پروگرام شریک کری بیکن جی آغا کلام تاسو او ریدر دا سید امین شادر سے بیو ناشریف تے خاجی او دا
نات ماسره ان شاء الله خلق هم خوخي او زخ پرم ده خو هم بسم الله او بي کاش ما دینا کے زبیا بیا روزے تگورما زلاک میں ارزو دچی بیا بیا روزی تگورما کاش ما دینا کے زبیا بیا روزے تگورما سمر دائے خندون بائے پمائے حغا وقتون وی پمائے حغا وقتون وی سمر دائے خندون بائے پمائے حغا وقتون وی پمائے حغا وقتون وی هر چپائے ملوستر گدوشنا روزی تگورما زڑا کمی ارزو دچی بیا بیا روزی تگورما کاش ما دینا کمی بیلیو ارمائن می حسنیشتر مانون نور بیلیو ارمائن میں حسنیشتر مانون نور حسنیشتر مانون نور حسنیشتر منون نور کاش ما دینا کمی زبیا بیا روزی تگور ما یماز سی دامن شدائم ستی پاک برپور کی ستی پاک برپور کی یماز سے دامن شدہ ستی پاک برپور کی ستی پاک برپور کی زانت میں نزدے کھڑچی شیدہ روزی تگورما زڑا کمی عرضو دچی بیا بیا روزی تگورما صلی اللہ علیہ وسلم جی گرانو کتن کو خیستہ ناچریو دا سیدہ من شیدہ اکبر پور خیل تاسو رے دو دا محمد آیازنا امدی سرا دا پروگرام دا اسنی پروگرام وقت سر ترسی محمد آیاز صاحب ستاسو دیرہ مننا تاسو پروگرام ترا لی نور اللہ صاحب ستاسو دیرہ مننا دا گلور صاحب مننا کم کجون بھی انشاءاللہ یو ذل و دا غشان بیا دا ناتفانی خیستہ نشست اخلو گرانو کتن کو نات لیکل نات ویل او نات اوریدل دا ثواب کار دے دا نبی علیہ السلام سر دمین اظہار دے کی دیشی چے مونگ خالی اوریدن کو یو چے پدے اوریدن کو کہ ہم مونگ شامل شوی دا نبی علیہ السلام پا مینہ کے اولا تعالی مونگ دا پارا دا دا بخن یو ذریعہ جوڑکی چا نات نکلوی سوگ ناتو نوی دا
دوالو جهانو کې دی الله تعالی د هغوی ټولو سرې زمونږ د نجات یو ذریعه وګرځي همدې سره دا پروګرام وخت سرته رسي ما ته راکې اجازت دا الله پامان چې روان شي څوک پلار د محمد